Okay, so Raju, next topic था next Musurico control panel. Control panel शुरू हो और control panel में सरकार दा है it controls all the activities of software and hardware. स्ता computers की शुमरा activities शी शुमरा अमलुन स्ता computer की रवान दी उनका टोल अमलुन चो control दा control panel control दी control panel दामु सरा द्री किस्म टीच का की दे settings चुको में दामु सरा द्री किस्म टीच का की असल की यो मुसरा कंट्रोल पैनल विंडोज फॉर्म की टीच का की विंडोज नंबर फर्स्ट यो विंडोज वॉइस लेक्चर दी या विंडोज सर ताल्लुक साथी विंडोज लेक्चर्स या विंडोज कमांड्स यो दासी नंबर सेकंड नेटवर्किंग सर ताल्लुक साथी नेटवर्किंग कमांड्स और थर्ड चिकुम ले मुसरा हार्डवेयर सर ताल्लुक साथी हार्डवेयर कमांड्स पे लगा पर कंट्रोल पैनल की मुसरा द्री किस्म कमांड्स दी यो विंडोज कमांड्स दी यो नेटवर्किंग कमांड्स दी और यो हार्डवेयर कमांड्स दी शुक्र अजमुंग फर्स्ट मजमुंग विंडोज कमांड्स शुरू को कना आया विंडोज कमांड्स पदक की कुन दी लगा कंट्रोल पैनल तासो एट अ टाइम डायरेक्ट पर कंट्रोल पैनल मान देना शेको है टोल कंट्रोल पैनल तासो होगा शक्ल विंडोज से रिलेटेड कुम टॉपिक सी अब विंडोज की तासो इज्दा कवे नेटवर्किंग सर चिकुम रिलेटेड दी अब नेटवर्किंग के इज्दा कवे और हार्डवेयर सर चिकुम रिलेटेड दी अब तासु हार्डवेयर के इज्दा कवे क्लियर सो विंडोज कमांड्स के विंडोज कमांड्स बला खबर याद रखो सका ईच पार्ट ऑफ कंट्रोल पैनल इज कॉल्ड एप्लेट द कंट्रोल पैनल यो पार्ट था यो हिस्से था एप्लेट वेले की शुगर कंट्रोल पैनल बजट संग ओपन कोमा हाउ टू ओपन द कंट्रोल पैनल उनसरे तरीका कार दाए च स्टार्ट तबराशे और स्टार्ट न बाद वो कंट्रोल पैनल मालिक लेके अगर कंट्रोल पैनल मुंसरा डायरेक्ट ओपन कंट्रोल पैनल च बाय डिफॉल्ट तकला ओपन करे नो मुंसरा दासे फॉर्म की कैटेगरी फॉर्म के मुंसरा ओपन शी लगा फर्स्ट टाइम च कलेक्टा सु कंट्रोल पैनल ओपन करे मुंसरा दासे फॉर्म की जवारा में चनना मादा दा टोल एप्लेट्स कारशी नो जब लार्ज आइकन्स मादे क्लिक कमा पर कंट्रोल पैनल की सुमरा एप्लेट्स सुमरा कमांड्स यू टोल यारा तो खोल वरदा एक्शन सेंटर एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स ऑटो प्ले बैकअप एंड रिस्टोर कलर मैनेजमेंट क्रेडेंशियल मैनेजर दा टोल मुसरा एप्लेट्स दी दा एक्शन सेंटर जान ले एप्लेट ते एडमिनिस्ट्रेटिव टूल जान ले एप्लेट ते ऑटो प्ले जान ले एप्लेट ते दा टोल मुसरा एप्लेट्स दी कसरेदा से नकतल वाड़े नराशल ते लार्ज आइकन्स क्लिक कर दीजिए ना स्मॉल वखलन गर ताले वापस स्मॉल आइकन जर कर और का कैटेगरी फॉर्म के वार्ड न दीजिए ना कैटेगरी वखलन ग्रुप फॉर्म के इस्तेमाल कर न चुकुम फॉर्म के इस्तेमाल पकार या फॉर्म की ता ऑटोमेटिकली राखते है दीजिए ठीक है ना शुक्र नेक्स्ट चुकुम टॉपिक ते मुसरा अगर टॉपिक लगा अवल मु डिस्कस को अबाउट द डेट एंड टाइम के बारे में मु लगा खबर हो ठीक है ना फर्स्ट शिकुम ने अवल मुंग राजू दे डेट एंड टाइम था च आई हैव जब द कंप्यूटर दैट डेट और टाइम संग चेंज को हाउ टू चेंज द डेट एंड टाइम ऑफ कंप्यूटर उनको द सेटिंग दे कंट्रोल पैनल मुकम्मल सेटिंग दिलते द कंप्यूटर मुकम्मल सेटिंग पर होते ना देखो स्विच या जमा द कंप्यूटर दैट टाइम और डेट खराब थे दा लग रहा है चेक का तो दे बराबर से डेट एंड टाइम बांधे होते अगर हम सर ऑलरेडी दिलते मौजूद था डेट एंड टाइम बांधे बक्लिक की और डेट एंड टाइम की तासर ग्रेट टिप्स दी यो डेट एंड टाइम दे यो एडिशनल क्लॉक्स दी और यो इंटरनेट टाइम दे तासर ठीक है ना जोर टाइम चिन्ना डेट एंड टाइम द लाशा माते को स्विच या दासी कारोगड़े छे 2005 अवला म्याश्त और 13 नंबर तारीख रावला 2005 अवला म्याश और 13 नंबर डेट अगर राशा दे चेंज डेट एंड टाइम बांधे बक्लिक की उस मुसरा अगस्त 2016 और 23 डेट रवान दे मुसरा ठीक है ना नुजबे संग चेंज को हाउ टू चेंज दीस थिंग्स संग बे चेंज को करे योजल बक्लिक की द अगस्त 2016 बे योजल क्लिक की
ګوره ماته د 2016 مکمل هغه منځ سره راتو خود زه دوباره بیا کلیک کوم دي زینا ګوره ماته سو پورې کالو خود 2009 پورې اخیری کال دی 5 خو نشته دی کې زه دوباره بیا کلیک کوم دي زینا نو ګوره مالي اوس کیټګریز راغله ما دي چې 2000 نو وخت 2009 پورې په دغه لیست کې شته ٹھیک ہے نا په دغه لیست کې 2000 نو وخت 2009 پورې شته نو زه براشم دی باندې کلیک کوم داسي زما کوم یو ډیټ پکار دی 2005 م پکار دی څومره میاشت پکار دا اوله میاشت جنوري څوم ډیټ ته پکار دی 13 راشد علی زنو کې کا ګور ډایرکټ 1/13/2005 تاسو را ډایرکټ ډیټ چینج ټایم چینج کول غواړي اوس 2:32 دی یو قسمت وي چې 4:32 کړه نو دلته 4 لیکا او 4:15 کراله نو دا دې زنو کې کنه ګور ډایرکټ استاله 4:15 کړي زنه ٹھیک ہے نا چینج ډیټ ان ټایم تراشه دې زنه زور ټایم چې واپس دا 2:32 کړه یا 2:33 کړه ایم او پی ایم چینج کې نو دې زنه چینج کولای شي دا وګوره سیکنډز چینج کې وګوره دې زنه چینج کولای شي 2:32 دا سیکنډز دي تاسو سره دا تاسو سره منټس دي او دا تاسو سره هاورز دي ایم او پی ایم چینج کې نو وګوره دې زنه چینج کولای شي ایم ان پی ایم ٹھیک ہے نا اشدا اوکے کدی زنه وګوره اتوماتیکلی تاسو سره واپس خپل ټایم راغی ډیټ چینج کول غواړي چینج ډیټ ان ټایم تراشه بیا دوباره بیا دا کلیک کړه 2005 کلیک کړه بیا دا کلیک کړه دې نه 2016 نو 2010 او 2019 په منځ کې 16 شته کنه زه به 16 کوم دې نه اگست میاشت مو سره 23 ډیټ ته نو دا دې نه اوکې کو واپس تاسو سره ټایم او ډیټ سیټ خوشو دی ماده نیکسٹ موږ راځو ایډیشنل کلاکس ته ایډیشنل کلاکس مقصد دا ہے یو قسمت وی چې ترکی والا ټایم ماته راکا ترکی ټایم راته راکا یا مطلب د عراق والا ټایم راته راکا له افغانستان والا ټایم راته راکا نو شو دس کلاک باندې وکلیک کی وګوره شو دس کلاک موږ سره شته کنه اس کلیک آن شو دس کلاک او دینه بعد دا وګوره دنیا کلاکس دي تاسو سره د هر یو کنټری والا چې کوم هغه دی مطلب تاسو سره کیپټل دی هغه دلته موږ سره موجود شته د هر کنټری کیپټل دلته موږ سره موجود شته لکه کابل دی موږ سره کابل افغانستان دی کنه افغانستان کیپټل دی موږ سره راشه کلیک کړئ زینا او دلته مولا افغانستان ټایم دا مولا شو دس کلاک باندې اگین کلیک کا ما ته کو سوي چې را داسې کارو کې بل کنټری را لکه کویت را راکا یا بغداد را تراکا نو راشه دلته مولا کې عراق ټایم ٹھیک ہے نا دا مې اپلای کړی زینا او دا مو کېګه او شکل ته د ټایم او ډیټ باندې پوینټرونه سګنه جست پوینټر داسې پونسا نو تاسو به خو دا ستا لوکل ټایم دی دا افغانستان ټایم دی او دا عراق ټایم دی وګوره درې واړه کلاک سره ته خو صرف پوینټر پونسا دا ستا لوکل ټایم شو دا ستا افغانستان ټایم شو دا ستا عراق ټایم شو نو چې هر یو کنټری تاسو غواړئ ډیټ ان ټایم تراشه دې زنه په دې لیست کې تاسو سره ایچ ان ایوری کنټری دلته موجود دي دا وګورئ راځي خدای کیپټلز په تاسو خامخا یاد ساتئ چې کیپټلز درته یاد بیان شي راوستئ شو دس کلاک واپس ما آف کو اپلای کړ دلته پوینټر سره صرف لوکل ټایم ته توخی نو نشته انټرنیټ نه ټایم راخلې نو انټرنیټ ټایم باندې وکلیک کې راشه چینج سیټینګز ته زور دیم چې انټرنیټ کې اوس ټایم دی انټرنیټ خو ما سره الریډي کنیکټ دی کنه ګوره موږ سره نت شته اپډیټ ناو باندې وکلیک کې دا وکې کړئ ګوره د انټرنیټ ټایم استاته خو 2:35 نو زموږ ډیټ زموږ ټایم او انټرنیټ ټایم دا چې کومه دا برابر دي ټیک دی ویل خو شو دی باندې موږ سره دا ډیټ ان ټایم خبره وا چې آیا په کمپیوټر کې به ټایم او ډیټ څنګه چینج کوم بیا موږ نیکسټ راځو کیبورډز طرف ته لیټس گو بیک ټو کیبورډ آپشنز ګوره کیبورډ کې موږ سره کیبورډ خپل سیټینګز دي یو نو وخت کیبورډ سیټینګ کې څه چینجز راغلي نو موږ یو چې زموږ دا کیبورډ خراب دی اکثر دا کیسز ډیر زیات راځي کنه کیبورډز کې لږ ډیر څه فالټ راغلي څه غلطي راغلي نو موږ یو چې زموږ دا کیبورډ خراب شو اصل کې هغه کیبورډ کې فالټ نه هغه سیټینګ کې اصل کې فالټ دی وګوره ریپیټ ډیلی دلته وګوره زه ام لیکم کنه ام وګوره څومره فاست لیکل کی زه ختمو ما ډیر زیات فاست ختم شو وګوره دا زما لانګ طرف ته ور دا وګوره ریپیټ ډیلی دا ما لانګ طرف ته ور اوس وګوره زه ام پرس کوم او سات به ودرګي بیا به شروع شي دا وګوره یو سات ودرګي بیا شروع شي اوس شکل ام ختمو ما وګوره بیک سپیس یو سات ودرګي بیا شروع شي
دي ته سي دي ته ریپیټ ډیلی ورته ویل شي. زه ټایم چې نه داسې د مود رګي بس دا بالکل فاست स्टार्ट की ګوره امپریس کا ډایرکټ स्टार्ट شو بیک سپیس ډایرکट ठीक है ना. रिपीट रेट څه مطلب دی لکه وګوره دا مې دې نه سلو کو اوس زه امپریس کوم نو څومره سلو لیکل کېږي دا ټیکسټ چې کله دا ام ختمه بیک سپیس سره وګوره ډېر زیات سلو ختمېږي. یو کس چې زما د کیبورډ سپیډ کمزوره شوی راشه دې نه فاست کړه اوس امپریس کا ګوره څومره فاست بیک سپیس واپس پوښتنه دی باندې कर्सर ब्लैंक रेट دا موږ سره कर्सर دی دا وګوره دا بلینکینګ چې کپ ډکېږي دا څومره فاست دی او نه بستا لیکلو سپیډ زیات دی څومره چې فاست دی کنه ستا لیکلو سپیډ به زیات دی څومره سلوي ستا لیکلو سپیډ به کمزور دی. نو دا کوشش کړه نه ډېر فاست او نه ډېر میډیم نه ډېر سلو دا په میډیم کې ساتي پوښتنه دی باندې. نو कर्सर ब्लैंक रेट मतलब دا چې دا कर्सर ब्लैंकिंग का کستا فاست ک نو ګوره कर्सर ब्लैंक रेट تیز شو او که چېرې ستا دې نه دا داسې کم کو نو ګوره कर्सर ब्लैंक रेट ډېر زیات کمزور شي. خدا ته چرته ساتي دا به میډیم کې ساتي نه به ډېر سلو او نه به ډېر فاست. بیا راځو موږ هارډویر ته. موږ سره هارډویر کې PS2 کیبورډ ایڈجسټ لیکلای ګوره یاد سره اوساته موږ سره کیبورډ دو قسمه باندې وی هاف two types of keyboard. keyboard موږ سره دو قسمه یو HID موږ سره او بل موږ سره PS2 HID and PS2. HID मतलब the human interface device. Human interface device. ګوره all USB port keyboards are HID. چې څومره USB port والا دا ګوره دې port والا keyboards دي تاسو لیدلی کنه دا ټول HID دي ها. او PS2 which is built in PS2 मतलब दे post script device which is built in system. په سیستم کې چې کوم built نه کوم خپل کیبورډ دا PS2 سره اوس دا موږ سره PS2 کیبورډ دی بار چې کوم کیبورډ ز کنیکټ کوم هغه موږ سره HID دی خوښ دی باندې. نو دلته صرف تا دا وخی په کیبورډ کې هارډویر کې صرف تا دا وخی چې اوس کوم یو کیبورډ دې سره ټچ دی نو ماته چې جست PS2 دی کستا HID کنیکټ دلته به HID راشي خوښ دی باندې. خو پرابلم ونه شته بس دې عمره